د یو ټیم د پاره د ما پان باندې 26 دی ډیر زیات ضروری دی یو ښه انتخاب او بل خر وزنه یا ښه تیاری ټیم ته کومنګ وګورو د انتخاب برخه ته وګورو که څه هم یو څه نیمګړتیا لرلې په خاصه توګه د پاس بالینګ په برخه کې د پاس بالینګ برخه د موږ ډېره ستړې هم ښکارېده او هغه څه نه ښکارېده کومه توقع چې موږ ترې کوله هغه څه نه ښکارېده دا شیان باید مخکې نه کتل سوي وای چې پاس بالینګ برخه د موږ زیاته زخمي دي انجیانې لري زیات ستړې دي زیات کرکټ یې وکړه کومه وجه کېدای چې دوی په هغه ریدم کې بالینګ نه کوي بله برخه د تیاری ده په تیاری دومره سیده تر ډیره وخت نه دا تیاری د موږ د لوبغاړو صحیح نه دروان وجه دا ده چې د موږ هغه لوبغاړي چې په شارټ پیچ بال باندې په تیرو سیریزونو کې اوټېدل اوس هم اوټېدل او هغه لوبغاړي چې په کومې کمزوریانې په تیرو سیریزونو کې لرلې هغه یې اوس هم لرلې نو دا د تیاری برخه ده تیاری صحیح نه اوسوئ نو دواړو برخو کې لږ لږ مشکل و ځکه په دا ټول سیریز کې سیده کومه توقع سی کېده سی موږ به په آسیا کې د موږ سپینران بالران د موږ بیټسمینان به ښه ځلیږي موږ کافي ښه پاس بالینګ کوو نو هغه شی ونیسو نه د پیچ خو سیده عموما د موږ میچونه که د شاکپ ښه په لاور کې کېږي او لاور له پخوا نه یو تاریخ لري سی دا د بیټسمینانو دپاره سیده دا پیچونه ډیر د بیټسمینانو لپاره وي نو ډېر زیات سپین پې نه کېږي فاس بالینګ سي ته پې ښه کولی سي په کېږي نو په هغه کې دومره ستونزه نه وه خو د موږ په ټول پلانینګ کې سوا ما ته ستونزه ښکارېده موږ ته دا معلومات نه وو چې موږ باید څو رنزه وکړو په کوم پلان سره یې وکړو یا څو رنزه په کوم پلان سره سي دي موږ چیس کړو پوره یې کړو او ټول ټیم هم سي وو ډېر زیات ستړی ښکارېده د ما په خیال په تیاری کې سي دا دوی ډېر زیات ستړي شوي وو او نو په ټولو میچونو کې دومره ستړي ښکارېده چې هغه د موږ د فیلډینګ برخه سوا هم ډېره صحیح نه وه فیلډینګ هم موږ سیده ډېر ښه نه ده کړی نو د میچونو غټ د بایلات وجه دا وه ځکه په میدان کې هم ښکارېدل کوم ټیم سي فیلډینګ نه سي کولی په باونډري او په سرکل کې په بال سي ځان نه سي رسولی نو دا د ستړیا غټ لامل دی کوم فاس بالر سي تا ته په ځای باندې بال نه سي کولی او هغه پاس بالر سي مخکې تا ته ډېر ښه بالینګ کړی نو دا د ستړیا لامل دی نو ستړیا موږ وکړه خو ټیم جوړ نه سه تاسو تیاری ونه سه کرکټ هم زده نه سه ځکه په ان سیزن کې او دومره نږدې وخت کې کرکټ نه زده کېږي کیپټنسي په لیډرشپ کې مشکل سته لیډرشپ کې لیډرشپ کې دا مشکل سته چې موږ د ننه ګرون کې ګورو د بیټسمین د کمزوریانو مطابق هغه بالر نه راځي داسې یو کوټه سیستم باندې بالینګ خلکو ته ورکول کېږي داسې ته به 15 اوره کوې ته به 4 اوره کوې له دغو شیانو نه که ته وګورې موږ ډېر میچونه موبایلل آخري اور کې موږ میچونه موبایلل موږ د مخالف ټیم په کمزوریانې ډېرې ټارګټ نه کړې هغه سیمبالران مکمل منظم په ګراوند کې استعمال نه کړ ځکه په موږ باندې ډېرې منډې هم جوړې شوې او بالرانو باندې هم رنزونه هم وسو تیاری باید اوس دومره وسي دومره فکر په تیاری باندې وسي چې موږ کومې کمزورې نقطې دي چې په هغه باندې موږ ونه سوځېږو او قوي نقطې چې دي په هغه باندې هغه باید موږ نور هم لا پیاوړې کړو او استعمال کړو دا د تیاری برخه ده او ذهني په موږ باندې باید ډېر کار وسي موږ باید ډېر ذهني مینټلي چې موږ سي یو پلاننګ نسو کولی پلان عملي کوی نسو پریشر کې زر راځو په دغو برخو باندې ذهني برخو باندې باید کار وسي د ټیم د مورال لپاره دا ډېر زیات ضروري دي په انتخاب کې که موږ په پاس بالینګ برخه کې موږ له داسې مشکل سته انجریان سته هغه باید په هغه برخه کې په سلیکشن باندې کار وسي بل په بیټینګ آرډر سي موږ څنګه استعمال سو په آخري میچ کې هغه بیټینګ آرډر د موږ لپاره یو ډېر پازیټیو میسیج و هغه بیټینګ آرډر باندې دې بیا فکر وسي چې بیټینګ آرډر د موږ صحیح سي په یو ځای کې سي موږ درې بیټسمینان سي یو قسم راوځي لکه کله چې ګربز اوټېږي ابراهیم زدران په کریس باندې بیا رحمت شاه راځي بیا رحمت شاه تیرو ساشمت راځي دغه ځای کې دغه درې واړه بیټسمینان سي تقریبا سل باله موږ اکثر سي دا ډاټ کوو مس کوو په دغه ځای کې دې فکر وسي یو راونډر یا یو بل بیټسمین موږ دلته دغه ځای کې استعمال کړو چې موږ هغه د بالو د ډاټ هغه مارجن سي دا کم سي نو دا سي ډېرې برخې دي او کیپټان سره خو دې یا کار وسي په پلاننګ باندې او بل د کیپټان په تغیر کې به ډېر زیات مشکل نه راځي
منګ راشد غونته خلک لرو په ټیم کې چې هغه ټیم لیډ کولای شي ډیر ښه او په ښه لوړ معیار لیډ کولای شي او خپل هم د ټی 20 کپتان ده نو که دا ذمواري هغه ته ورکول شي انشاءالله د ټیم په باندې به ډېر مثبت تغییرات راشي په ټیم کې فضل حق فاروقي سي بار بار تقریبا دوه درې میاشتې ډت اورونه د وجه نه خرابه سو فاروقي ته یې په کار دی چې په دې ځای کې په خپل بالینګ باندې ډېر کار وکړي ځکه فاروقي نوی بال ډېر ښه استعمالوي نوی بال باندې ډېر زبردست بالینګ کوي زاړه بال باندې باید د دې زیات بالینګ وکړي او ډت بالینګ په زده کړي او د سره باید کار وسي که نه کوشش دی وکولی شي چې زموږ فاست بالینګ ټیم څه ده په ټیم کې زموږ د فاست بالینګ ټیم ډېر ضعیفه ده اکثر یا موږ یو لوبو یا دوه لوبو په دغه برخه باندې د مضبوط فکر وسي زموږ فاست بالران په کار دي ځکه چې په انډیا کې موږ ورلډ کپ لرو او انډیا کې به په ډت اورونو کې موږ باندې ډېر زیات رنزونه خلک جوړوي موږ اوس هم ټارګیټ یو اخري اورونو کې موږ باندې خلک رنزونه کوي اخري لس دولس اورو کې موږ نسل رنزه کیږي دغه ځای کې موږ ته فکر په کار ده چې موږ د فاست بالینګ برخه زیات فاست بالران سلیک کړو لایک یې کړو او کوشش وکړو چې ښه فاست بالران ټیم ته راوړو بالکل د ټیم د انتخاب د نمخ کې دوی ته دا په کار دي چې دوی کوم ملک ته روان دي انډیا ته روان دي او چا چا سره میچونه لري ټول لاغه ټاپ دولس ملکونو سره لس ملکونو سره میچونه لري چې هغه د دنیا بهترین ټیمونه دي دغه کوي نقطې څه شی دي د کنډیشن مطابق د بیلنس سلیکشن وکړي ټیم د خپل بیلنس جوړ کړي یوه برخه دیم کمزوري نه جوړي داسې دی نه کېږي چې د فاست بالینګ برخه د موږ سپینران تکړه دي ښه بالینګ کوي نو د فاست بالینګ برخه باید د موږ کمزوري نه باید د فاست بالینګ برخه هم هغومره پره هغومره قوي انتخاب شي او د موږ سې د بیټنګ آرډر سې دا تقریبا دا ډېر وخت په دوی اعتماد کړی ډېر سیریزونه یې وکړي شاکاپ یې وکړو په دې کې سیده اوس ډېر غټ تغییر سیده نه ده په کار د بیټنګ په برخه کې ډېر زیات تغییر نه ده په کار هغه لکانو ټول پریشر ولیده ډېر میچونه یو بایلل ډېر څه زده کړه ډېرې تجربه یې ترلاسه کړه بیټنګ آرډر کې ډېر برخه کې ډېر نه دي په کار تغییرات راسي خو په آرډر د بیټنګ کې په کار دي چې تغییرات راسي په هغه باندې سوچ په کار ده نو د ما به صرف دغه یو میسج سلیکشن کمیټي دی صرف فاست بالینګ برخه باندې ډېر کار وکړي چې موږ ډت اورونه دا کوم لس پنځلس اورونه چې دي چې دا د موږ ډېر خرابه نه ځي په ورلډ کپ کې که د موږ سپین بالینګ ښه کېږي موږ هر ټیم د دوه سوه څلوېښت او دوه سوه دېرشو رنزو کې د اوټولو توان لرو که لږ د فاست بالینګ برخه ورسره جوړه کړو د موږ سپینران دا توان لري چې یو ټیم چې ده په یو سلو دوه سوه څلوېښت دوه نیم سوه رنزو کې رایسار کړو نو موږ یې د پوره کولو بیا هم چانس لرو موږ چې کله د یو بال په سر باندې کم رنزونه پاتې یا دوه نیم سه یا دوه سوه څلوېښتي چې موږ ته دېږ د ډاډ بالونو موقع یې چې موږ بالونه مس کړو نو هغه میچ موږ چیس کولای شو بالکل که ټیم سره متحد سي په اتفاق سي په ټولو برخو باندې صحیح کار وسي او له ګراؤنډ ته یو ښه مورال سره لاړ شي نو زه یقین لرم چې موږ ټیم سي د څلور پنځو میچو ګټلو چانس لري پښواک خبري اژانس د پیښو رښتینې هنداره